کسی سپیشل سنگ بازار تا مقامک سپیشل جوست موسم په حق لا ولې چې دې چې راتلونکي سواري کې د دې خبرت علاقه ګاډ دي سره د باران کې دو امکان دي په نورو ډیویژنونو کې به په اسمان ریسي وي البته د انسان د انجن کې د خپل موسم امکان دي نن په خبر کې زیات نه زیات پر جهار حرارت یو دې اچاریا کې Thank you.
سين بازار کسی سپیشل سین بازار تا مقامک سپیشل جوس تھی شوارما دا بریانی دا جوس جيمينسكو بانونغا يا شترالي توبي غرم توبي جي ساري آل أولي اسمك كما سے لوگ آگے خریدتے ہیں جی میرانشاہ میرالی ٹال وزرستان مختامن کابول وائرہ وائرہ پنجاب Shut up.
شیر.